د ننګرهار ولایتي چارواکي وايي د کمیشن کاری په تور یو پولیس له 15 پاسپورټونو سره یو ځای نیولی چې غوښتل یې د پیسو په مقابل کې ویزا اخیستونکو ته د پاکستان ویزې ولګوي. چارواکي د یو بل تن د نیولو خبر هم کوي چې په وینا یې جلال آباد ښار کې د ټلیفون له لارې له روغتیا پالانو پیسې غوښتلې چې د غوښتنو د نه منلو په صورت کې روغتیا پالان په مرګ ګواښل. یو کس هغه کس و چې همیشه به یې ډاکتران تهدیدول او د هغوی نه به پیسې غوښتلې. هغه نیول شوی دی، د نوم یې کشورشا نومېږي. او بل کس چې نیول شوی دی هغه یو سرباز دی د پولیسو چې هغې به په کنسولګرۍ کې کمیشن کاري کوله او دلته پاسپورټونه ورسره دي. د ننګرهار والي رسنیو سره په خبرو کې ویل چې د ملي امنیت ځواکونو په تیره یوه اونۍ کې د ننګرهار ولایت په بیلابیلو سیمو کې په بیلابیلو عملیاتو کې 8 وسله وال مخالفین هم له بیلابیل ډوله وسلو او مهماتو سره یو ځای نیولي او په نیول شوو کې د وسلو انتقالوونکي هم شامل دي. په تیره یوه هفته کې د ملي امنیت منصوبینو ډېرې ښې لاسته راوړنې درلودلې او هغه په مختلفو ساحو کې وې چې 10 کسه دي نیولي دي چې 15 کسه د داعش پورې تړاو لري، 3 کسه طالبان دي مهم کسان. د ولایتي ادارې د معلوماتو له مخې د وسلوال فعالیت او نورو جرمونو په تور ټولو نیول شوو کسانو په خپلو جرمونو اعتراف هم کړی. ایمال ظاهر، شرق رادیو تلویزیون، جلال آباد.